الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دي ملغرو يو ديسي پروغرام جول كلاوي هغه كم آيات تي چه داغي سرطة ودري دلي يو سوچ داغي سر دير كده يا تا اكثر ودري هغه كم آيات تي نو جواب خودي داري چه طول قرآن دا ولنا دا اخيره پوري سورة فاتحة چه شروع شي و آخري دا سورة ناس دا ختمي دو پوري دا طول قرآن ديسي دي چه هر زيكي بتا ودري هر زيكي بتا لا موقدر كي دا سوچ و دا فكر او پریدی دی نمخ کے خوزا بسیب دیو آیت و بارے کی خبری ہو کما واغا پا جز عمہ کی دے پا سورت التکویر کے اللہ رب العزت پا سورت التکویر کی ویدھا الوحوش و حشرت رب العالمین دا قیامت احوال بیانی چی قیامت بورز بدا کی دا بکی دا بکی نو پا منز کی بکی دا آیت راجی ویدھا الوحوش و حشرت او کله چې به الله سبحانه وتعالی دا حیوانات او دا ساروي او دا زناور را جمع کړي عرض محشر ته. دا ډېر ناشنا آیت دی او ډېر د سوچ او د فکر آیت دی او هغه دیسې چې زما او ستا به په هغه ورځ باندې څه حال وي او څه کیفیت به وي او هغه به څه ناشنا حساب کتاب وي او هغه به څه ناشنا حالات وي چې کله په هغه میدان باندې زناور او ساروي او حیوانات هم رب العالمین را جمع کړي. دا حیوانات او ساروي او زناور د را جمع کېدو نه یوه دا فایده موږ ته میلاویږي چې په دغه ورځ به ظلم د چا سره نه کیږي، یوه دویمه په دغه ورځ به د زرې زرې حساب زموږ سره کیږي چې زناور په کې ولاړ دي، ساروي هم ولاړ دي. او حدیث کې دا راځي چې یو زناور را لګېدلی چې هغه ښکروري هغه زناور باندې ګزار کړي چې هغه ښکري نه دی به هم د دغې نه د خپل بدل اخلي، نو زما او تا سره به څنګه حساب کتاب وي. یو روایت کې دا راځي چې کله الله سبحانه وتعالی د انسانان ټول را جمع کړي د عرض محشر ته، نو شاته به د دوی نه د حیوانات او څاروي او زناور ولاړي، وایي دوی به هم دا سرونه اوچتۍ لګوي او یو بل ته به دا وایي وایي نن د انسانانو ډېر سخت حال دی او نن به دوی باندې ډېر سخت حالات راغلي دي. زه ټولو وروڼو او خویندو ته دا وایم دا هغه ورځې دپاره تیاری پکار دی چې رب العالمین به زموږ د هرې خبرې تپوس کوي. دا هغه ورځې دپاره تیاری پکار دی. حدیث کې د رضی رسول صلی الله علیه وسلم وایي ما منکم من احد الا وسیکلمه ربه، په تاسو کې داسې څوک نشتی مگر دا چې الله سبحانه وتعالی به د هغه سره د قیامت په ورځ خبرې کوي. لیس بینه و بین ربه ترجمان، په منځ کې به ترجمان نه وي، په منځ کې به دې څوک نه وي چې دا خبره اخوا ویسي او دغه خبره دې خوا واوري، بلکې ډایرکټ به الله سبحانه وتعالی تا سره خبرې کوي. څه جواب به ورکوې ته په هغه ورځ رب العالمین ته، څه خبره به کوې ته الله سبحانه وتعالی ته، په کوم حالاتو کې به ته مخامخ کیږي د هغه رب سره چې عرش او رب کله تا سره په خپله خبرې شروع کړي او تا نه تپوسو کې ولې د دې ولې څه جواب دی. سوال دا دی ولې د دې ولې تا سره څه جواب دی. موږ ټول په دې باندې ایمان دی چې یو سوال به کیږي د قیامت په ورځ، نو چې کله ته دا منی اے انسان او اے د آدم بچیه چې سوال به کیږي نو دا سوال دپاره خو جواب پکار دی او د جواب دپاره تیاری پکار دی. نو راځي چې ټول تیاری شروع کړو د هغه سوال دپاره چې ولې، د هغه سوال دپاره چې ولې دې کړي دي، د هغه سوال دپاره چې ته خو ما منع کړی وي تا بیا هم کړي دي ولې دې کړي. دا ټول سوالونه به زما استا مخې ته راځي د قیامت په ورځ. د هغې دپاره یو تیاری د قرآن او د حدیث په رڼا کې، د هغې دپاره یو محنت، د هغې دپاره یو کوشش. حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې یو انسان د قیامت په ورځ د هغه وخته پورې مخې ته نشي تللی چې څو پورې د هغه نه د یو څو خبرو تپوس نه وي شوی. یو تپوس د هغه نه به د عمر په باره کې کیږي چې دا عمر دې په څه کې تیر کړی دی، څنګه دې تیر کړی دی، ولې دې تیر کړی دی. بیا به ترې د ځوانۍ تپوس کیږي چې ځواني دې په څه کې خاورې کړې ده، ځواني دې په څه کې ختمه کړې ده. بیا به ترې د علم تپوس کیږي چې علم دې څومره کړی و، په هغې دې بیا عمل څومره کړی دی. بیا به ترې تپوس د مال کیږي چې مال دې د کوم ځای نه ګټلی دی، په کوم ځای کې دې لګولی. دغه شان حدیث کې دا راځي چې اولنی تپوس د الله په حقوقو کې هغه به د مانځه په باره کې کیږي. که په دې کې انسان کامیاب شو مخکې ته هم کامیاب دی، که په دې کې ناکامه شو مخکې هم ناکامه دی. یو حدیث کې دا راځي چې په حقوق العباد کې به اولنی تپوس
اوس هغه د وینو په باره کې کی ولې دی پلانې وجلې دی ولې دی هغه په نه حق قتل کړی دا ټول سوالونه چې زما استانه به کېږي د هغې لپاره یو جواب تیارول پکار دي. هغه ورځ چې 50,000 کاله به ما ورته رب العالمین ته ولاړ یو 50,000 کاله به ما ورته یوازې ولاړ یو نه پلار په کار راځي نه مور په کار راځي نه بچی په کار راځي نه مال په کار راځي نه بادشاهي په کار راځي هیڅوک په کار نه راځي مګر یو رب العالمین. نو کوم رب چې په هغه ورځ په کار راځي د هغه رب سره رابطه د اوس نه ښه مضبوطه جوړه کوي خپل عقیده هغه عقیده جوړه کړي کومه چې د قرآن او حدیث عقیده ده عقیده د توحید او عقیده د اتباع د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري د هغه لار مضبوطه راونیسئ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قول او فعل او عمل او سنت د فلاني او د علاني لپاره مه پرېږدئ دا پلانی امام صاحب نه دی ویلی دا پلانی مولوی صاحب نه دی ویلی دا په پلانی کتاب کې نه دی راغلی دا باندې مه جوړوئ. کله چې مونته ته قرآن او حدیث در ورسي منهج د مؤمن منهج د مسلمان الله په قرآن کې ذکر کړی دی سمعنا و اطعنا یا الله مونږ ومنله مونږ واورېده مونږ پرې عمل شروع کړو دغه شان د مانځه پابندي کوئ دغه شان د هر قسمه ګناه نه ځان لرې ساتئ د ژبې حفاظت کوئ سینې پاکې ساتئ د حسد نه د بغز نه د دښمنۍ نه الله سبحانه وتعالی د قیامت سختو نه مونږ بچ ساتي او الله سبحانه وتعالی د هغه اوږده ورځ مونږ ته اسانه کړي. هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.